الله جل جلاله په خپل کلام کې فرمای انما اموالکم و اولادکم فتنه، بشک استی مالونه او استی اولادونه استی د پاره ازمایش دي. یعنی الله جل جلاله کله یو چاته مال ورکی په امتحان کې واچ، کله مال زنواخه په امتحان کې واچ، و کبھی الله دې کې ازماتا ہے کبھی لے کې ازماتا ہے. دا غرنګ کله یو چاته اولاد ورکی په امتحان کې کله اولاد نکی ور یا اولاد زنواخی په امتحان کې واچي. مال درکی تا څنګه وګاټي، په کومه طریقه دی وګاټي، او چیرې دی خرڅ کی، پر چا دی خرڅ کی، په نیک کارونو کې دی خرڅ کی که د اسراف او د ګناه په کارونو کې دی خرڅ کی. اولاد درکی مسلمان نیک دی جوړ کی که دی بيدین او فاسق دی جوړ کی. د خپل ځان د پاره دی صدقه جاریه جوړ کی که دی ګناه جاریه جوړ کی. دا دواړه شان زمون سرمایه نه ده بلکې د جواب ورکولو د پاره دی. اوس که یو شی الله تا ته درکي، اولاد درکي، مال درکي، د دې ازمایش او امتحان سخت وي، ځکه الله به پوښتنه څه کوي چې څنګه دې وکاټي، څنګه دې مصرف کړي، اولاد څه دې څنګه جوړ کړي، او چې نه یې درکړي یا د سواخي د هغه جواب بیا اسانه وي. که یو چاته الله مال ورکړي، اولاد یې ورکړي وي او بیا ځین واخلي، نو پر دې باندې د الله شکر ادا کړي چې یا الله ستا د طرفه سو، بندگانو ته د دې شکایتونه نه کوي، نو الله به د دې دومره اجر او ثواب ورکړي چې خلک به عش عش پر کوي، غبطه به باندې کېږي او داسې وهوا به ورته کوي. څنګه اجرونه الله درکړي. په کتابونو کې واقعا راځي چې دوه دوستان به وي، یو به موړ وي بل به غریب وي. غریب به 1500 کاله مخکې جنت ته ولاړ سي. دا خپل مالدار دوست انتظار به کوي چې کله به راسي، کله چې هغه ورسي نو په خلو کې به نو خشت وي. سا به وایي غریب به پوښتنه ځینې وکړي چې ولې دومره وځنډېدې، دی به ورته ووایي چې ما د خپل حلال مال حساب ورکوي. چې الله دا پوښتنه کوله چې څنګه دې وګاټي، د کوم ځای څه دې وګاټي او چیرې دې خرڅ کړي. نو اوس دا یم راخلاص. نو تاسې اندازه ولګوئ چې د حلال مال حساب داسې وي، نو د حرام مال حساب څنګه. نو پکار دا ده چې سړی د اولاد دپاره فکرمند سي چې سبا الله زما څه پوښتنه وکړي، ما د زوی دپاره څه کړي. د مال دپاره فکرمند سي چې الله سبا زما څه دا پوښتنه وکړي چې مال دې په څه طریقه وګاټي او چیرې دې مصرف کړي. نن خو الله دې موږ معاف کړي، دا کاروبارونه، دکانونه، تجارونه ته ګورې، د ګټلو طریقه یې ډېرې خطرناکه دي، ډېرې مشکوکه دي، ډېرې د شریعت او د دین څخه لرې دي، سوا د یو چا د یو ځای ځای. نو چې دا د ګټلو طریقې دي، یار به د دې ګټلو حساب ورکوي چې څنګه دې وګټي او بیا دې څنګه مصرف کړي. نو چې نن مصرفونو ته ګورې، ټول رواجونه، رسمونه غیر ناکه اسرافونو کې مصرفېږي، په دین نه مصرفېږي، د دین خلاف مصرفېږي. الله دې موږ ته عفو وکړي.